أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. سورة المائدة مضمون باعتبار لسيوا أهم مسألة شغا ولا حصا او اخیری حصا کی بیانو لا او بیان دا مسائل و ارباعو تاریمات اللہ تاریمات العباد او نذور اللہ و نذور العباد چه اللہ کم شے حرام گردو لدے اگیتا حرام او آئی مخلوق پزان حرام کرده دی و اللہ نی حرام کرده نوغیت حرام موائی نظر و منخت دی اللہ پنوم بانده ور کئی تغیر اللہ پنوم بانده منخت مور کوئی نظر مور کوئی او کور کوئی نوغا حرام دی اس کلا چطر دا مسئلہ بیانه نداریر اهم مسئلہ دا شیطان بددی کے روانے کئی اوتا بددی مسئلے ناڑی شیطان بسو کلم سئی تو وہ مسئلہ دا نظر و نیاز درات کے دا غیر اللہ او دے ومیز کے تپوز کی تراوی سو رکات دی زمان کلی کے دے جمعی مسکی گی اکنکی گی دے با نور مسئلے بکرادہ نکئی نو ادب ورکی مومنانو تا چه بیزای تپوسو نمو کوئی ان کلا دا مسئلہ بیانی گی قرآن کے نو بیا ٹک دے تپوسو کا و بیزای تپوسو نمو کوئی یا ایوہ الذین آمنو و مومنانو تپوس مکوئی دے دیرو سیزنو ان تردالکم تسوکم سرگن شیطا ستانو خفو کیتا سو و انتا سلو اناو کتا ستا پوسکوی دداری سیزنو حینا یونا ذرو قرآنو کلچ بیانی گی قرآن تردل کمنو سرگن بشیطا ستا یعنی کلتا مسئلہی بیاو کا افا اللہ وانا فکڑ دا اللہ ددینا مخیم بیزای تبوسو نکڑی دی واللہ غفور حلیم اللہ دے بخون کے بردبار حلیم دیر صبرناک بردبار قد سالہ کم من قبلکم تاکی سرا تبوس کرو دے بے فائدی خبرو دے بیزای خبرو یو قوم مخیستا سنا سم ماس بہو بیا کافرین بیاو کر دے دل پدی باندی من کرو بیزای تا بوسنے کرو او بیا بستو مانو ما جعل اللہ من بحیرت ولا سائبت ولا وسیلت ولا حام اس رد کئی پتاریمات العباد چھ مخلوق پزان باندے حرام گردولی دی آگی تا حرام موائی ما جعل اللہ من بحیرت بحیرہ وزن فعیلہ فمانا دا محولتون نو دا بحر ندا بحر وی دریاب تا زکا بحر وی غزمک اشلی او دیتا بے ام بحیرہ زکا وی چکلا بے اوکی لس لنگون اوکرل نو غد بے واللہ اسی رو او پری بے خدا وی بدی دا چا نظر دے نو اگا بیا پٹو کی گرزی دا فصلون بے خوڑل چاپ و تغاق نکو داد بابا پنوم باد پر خودے شوئے دا او پائے با دبائی دل چاپا دبائی ناغستل اگی تا بے بحیرہ سائبہ بے دیتا بے
یو سړی به په سفر باندې ته هغه به وي که زه واپس رالم فنا قتی صاحبا زما اوخه به صاحبی یا به یو سړی بیمار و یو بنده به بیمار و نو هغه به وي که زه جوړ شوم فنا قتی صاحبا نو زما اوخه به صاحبی چې هغه به د سفر نه روغ موټ راغی یا به جوړ شه نو اوخه به یې پرېښوده وي دا د بابا په نوم باندې دا د غیر الله په نوم باندې نو هغه به یې پرېښوده او دغسې غوږ به یې ورله سري کاوي وې په دې د چا نظر دی وسیله د وصل نه په معنا د یو ځای کېدو چې کله به یو اوخه لنګه شوه او د هغې به دوه بچي پیدا شو یو اوخه جونګې او یو اوخه نو هغه اوخه هغه به یې پرېښوده وی بی داد وصلت اخا داد رور سر یو دای شوی دا پدیل چار نظر دی حام اغسان او غروخ تا بیوی چه داغن بلسو خیبلار بشوی وی بی داد حما ازوهر ہو دادم لا گرم شوی دا پدیل چار نظر دی دا طول سی زنا یاد قبیلی دا تحریمات و لعباد نو دکر بی دا دا منګا پرې خودي دی او دای د ګوتې نورلو او یاد نزور له عبادت کې سم نو ما جال الله من بهیرت ولا صاحب ندا ګردو دې الله بهیران صاحبان وسیله او حام دا اوسم زوم په مرګونو گشته رنگ بدل لے لکه کونتری زیارت وې دې لګو ته مواله په دې چا نظر دی دا کونترو تا سو غد نکیو پچینه که میانی دا وی بابا دی که امسا والی وا ارا چینه وا دی که میان دی دا دا بابا پنون دی دی لگو دی موار لاو چه چا گو دی واری نوین پکی راشی و تاو چه کسی جوڑی کری و لا ولا گن اللہ دین کا فرو یفترون اللہ الکذبا لیکن آگا کسان چی کفر کردن جوڑی پا اللہ باندی دروغا و اکثر هم لا یاقلون اکثر دینن بی اخلا اکثر ذکر کی مراتن کلی نمانا دا و اکثر هم لا یاقلون دا طول دی بی اخلا چه نصر دغیر اللہ ور گئی مشرک اگر کی عقل نیو وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ كَلَا جُوْلِ شِدَئِتَا دلیل ده مشرق رد کئی پاگی بانده کَلَا جُوْلِ شِدَئِتَا تَعَالَ وِلَا مَا عَنْزَرَ اللَّهِ رَا شَيَّا غَسَتَا چِرَا لِي گِلِ دِيَا اللَّهِ وَإِلَا الرَّسُولِ وَسُنَّتُ بِغَمْبَرْتَا قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا لِهِ آبَاءَنَا وای دې کافی دې منګر اواز مونږ دې مونږ باغې باندې خپل مشران شو توای راشه قرانو سمات کې درته هم وې درون پلان دې چې زګړې دې مونږه وکاو او لو کان ابا هم لا یاکلون شیء ولا یهتدون اگر چې مشران دې نه پوهې درو په هیڅ باندې او نه په سملار باندې روانو دینا تا معلوم شوا اولا اوکانا یوی چه مشر پوئی او مشر بسم اللہ روانی بیاد آغا تابداری اغلا زمدہ یا ایوہ الذین آمنو و مومنانو علیکم انفسکم لازم دتا سبان دی بچاو دخبلو مرگرو انفسکم دنفس نستاسو دخبلو مرگرو چې یو بل بچ کې د عذاب نه لا یذرکم من ذل اذا تدیتم زرو مشرف سول تاسو ته هغه څو چې گمراه شه اذا تدیتم کله چې تاسو به هدایت یې نو دې څه مطلب چې ته په هدایت نو زرو درته نشي رسولې نو دا انبیایو دی وجلیو دا حق پرستیو دی وجلیو بیا د ملک شړلیو وجلیو ملائی زرر نو رسولے شیخ القرآن اللہ دی پی رحمتو نولی کی غیب مانا کولا لا یذرکم من ذل زرر نشر سولے تاسو تا
من دلل آغا سوک چه گمراشا ازاہ تده تنکرا چه تاسو کلکی پا بیان بانده سمت لبا چه تب بیان که نو که آغا چه کم گمراشوی دی که پا غی عذاب رازی نو آغی که تن معذب که گی تا با اللہ بچ گئی او که بیان دی ونکا نو چه غی حلاکی گی نو تب او مرسر حلاک شی لا دروکم من دلل زرر نشری سولتا استا گناہ دا غچا چگا گمراشا ازاحتا دے تم کرا چھ تاسو کلک ایپ بیان الاللہ امر جو کم جمعیا اللہ تا واپس کی دلستا ویدر ٹھولو فیونبی اکم بما کنتم تعملون خبر بگی تاسو بھاگ باندی چھ تاسو کول یا ایوہ الذین آمنو اوس تنویر په ما سبقا یا ایو الذین آمنوا مؤمنانو شهادت بینکم گواہی په میان تاسو کې اذا حضر احدکم الموت کله چې حاضر شي او تاسو ته مرګ حین الوصیت په وخت وصیت کې اسلام زواج لمنکم د دو تنو دا چې خاوندان دې انصاف تاسو نه او آخران من غیرکم یا دنور دو کسانو چنوی استاد دیننا این انتم دردتم فلار دیکھ تاو سفر کوئی بزمکا کی فاسابت کم مصیبت الموت دیا اور اسید تاو تا مصیبت مرگ تاوی سونے ہما راگیر بگئی تاسو دی دوارو لرا ایسار بگئی تاسو دی دوارو لرا من بعد صلات پس دموزنا دا پس دموزنا دا قید اتفاقی دا احتراجی نده مطلب دا پکانا کی فیوق سمان باللہ انو قسمون باوری دیکھ با اللہ بانده انیر تاتم کستاردو شاکو بدائی بانده شدائی منگل پورا مال نده را کرده تاسو زمان مال پٹ کرده ده اغیو منگا نده پٹ کرده منکر دی نو منکر لارا قسم دے او قسم کی بوئی لا نستری بی سمنن نگور گو منگا دا جواب قسم نگور گو منگا پدی نمد اللہ با دی دنیا ولو کان دا قربا گر گوی دا دیر نیز دے ولا نک دمو شادت اللہ نپٹو منگو آئی دا اللہ ان ایذل من الاثمین کوم پټا کړه من با په دغه وخت یو د ګناګارو نه پاینو سره اعلان نو مستحق اسما نو که خبردار کې شو دا د مړي وارسان په دې خبره باندې چې دوی مستحق ګرځېدلې د ګنا دغه د اجا ژوند د مال راوړې دي فاخران یقومان مقامهما نور دو کسان او دریگی بزاید دیلون بو دو گواهانو بانده دا کسان نا استحقا علیهم شراغل ده پا غی بانده تاوان ال اولیان چه غی لائک دیده گواهی فیوک سمان بیلا ندائی و قسم نوبری با اللہ بانده تا دمڑی وارسان دکتی وقتی دی من کردی اگر وی من تاسولا پورا مال داو در کرده ده چلا را کسیم مرگر مڑو او من تیر مالا والا کڑو او دوی من لے نظر آکڑے ندائی من کردی دی با قسم اکری فیوق سمان باللہ ندائی با قسم اکری با اللہ لشہادتنا حق من شہادت احما سزمانگا گوائی دیر اللہ کدا دی گوائی دی دوارونا وما تدینا زیادہ نکو منگا انا ازل من الظالمین کمان زیادہ اکر من با پدغا وقیو دو ظالمانو نا ظالگات نا آیاتو بشهادت علا وجها دا طریقہ نزدی دا دیتا چدی براتلو کی بگواہ پا پلی طریقہ باندی یعنی رد و بدل با بگن کئی او یخافو او یریگی بدئی او نی ترخی او یخافو او یریگی بدئی انتو رد ایمان باز ایمانیم چو اپس بکرش دی تا قسمون اپس دا قسمون دا دینا وطا قللا
ویاریگی دا اللہ نا واسمو واو رئی حکم دا اللہ اومن رئی حکم دا اللہ ساما بمانا دا مندلو مراجی دا اوریدلو مراجی واسمو اومن رئی حکم دا اللہ واللہ لا عادل قوم الفاسقین اللہ توفیق نور گئی قوم فاسقانو تا